دا ټیم غرالو خړې خوراکونه بیا وکړلو او اسکریم یو شی بیا وکړو چاینا نه روان یو او چاینا روان یو انډیا ته روان یو ان شاء الله امیتاب بچن ولاړ دی را سره امیتاب بچن دا امیتاب بچن دی هلو څنګه پکا راو خیر علی او په خیر خیر اوسې خیر جوړه زور زمينه هندستان کا بادشاہ خان کا السلام علیکم وعلیکم السلام عشق میرا مذہب محبت میرا ایمان لالا کی جان خجی دا ټیم موږ ته بشن نارالو سمو مخ کیزو انډیا ته دنه بوزو دلی بګورو